پښوند کې د سمړاوي خندا کلی لراوړه پسترګو کې د تته شان رڼا کلی لراوړه ځواني دي د عربو په تودو شګو کې پریخوا پیری دي د ناشناک خلکو ناشنا کلی لراوړه درخم دي په روپو باندې بدل ک زور کم شو ژوند دې اوسې په غاخو کې د ساکلی لراوړه ډیر ښه یار ډیر ښه